د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم ستړي مشه پام وکړئ تازه لانډو مهم خبرونو ته د افغانستان او ازبکستان ګډ بازار پرانستل کې دوه ته نږدې شوای دی د افغانستان او ازبکستان د ګډ بازار مسولین وایي چې دغه بازار به تر راتلونکو دوه میاشتو پورې پرانستل شي د افغانستان او ازبکستان ګډ بازار د 15 میلیونو ډالرو په لاګښت پیسلو شلو جریبه ځمکه د ازبکستان تر مسکر کې جوړیږي د یاد بازار د جوړولو پلان تیر کال د دوړو هیوادونو د سوداګرو لوري لسلیک شو د ګډ بازار د جوړولو مخه د افغانستان او ازبکستان ترمنځ د سوداګرۍ وده او د غراز افغاني محصولاتو ته په نړیواله کچه بازار موندنه ښودل شوې ده د افغانستان او ازبکستان د ګډ بازار مشر سپی بیگ وایي چې د بازار د جوړېدو چارې په وروستۍ مرحله کې دي او تر راتلونکو دوه میاشتو پورې به ګډه اخیستنه ته وسپارل شي د الو بیگ په خبره چې افغانان به د ویزو له اخیستلو پرته تر مسخر کې دغه بازار ته تګ راتګ کولی شي او طالبان وایي ژر به د ټپي پروژې د رغونې چارې پیل شي د طالبانو د حکومت د رئیس الوزرا مرستیال ملا عبدالغني برادر وایي د ټپي پروژې د رغونې چارې چې به ډېر ژر له هرات ولایت څخه پیل شي د ریاست الوزرا د مرستیال له دفتر څخه د خبر شوي بیان له مخې ښاغلي برادر پرون د وږي ولسمه په هرات ولایت کې له سوداګرو پانګوالو سره په کتنه کې ویلي دي چې د هرات اوسیدونکي به د ټپي پروژې له لومړنیو امتیازاتو څخه ګټه واخلي ټپي پروژه د ترکمنستان ګاز د افغانستان له لارې پاکستان او هند ته لیږدوي د طالبانو حکومت په غبرګولي میاشت کې هم ویلي وو چې د دې پروژې د رغونې چارې به ډېر ژر پیل شي د ټپي پروژې د رغونې پر وړاندې په تیرو دوو لسیزو کې امنیتي خنډونه پرته وه قدرمنو سنو له ملتیا مو مننه